د مورنۍ ژبې نړیواله ورځ آیا افغانستان کې له مورنۍ ژبو سره لکه څنګه چې لازمه ده همغه سي چلن کیږي په خوندزیو او په هانتونونو کې په مورنۍ ژبو زده کړې ته څومره پام شوی په ادارو او دفترونو کې د ژبو ترمنځ څنګه انډول ساتل کیږي د فبروري 20مه د مورنۍ ژبې نړیواله ورځ ده د کابل نیوز درنډیدونکو السلام علیکم ز اسماعیل شاکر موتاسو د نن خبرونه ګورې په نن کې هم دا موضوع چېړو چې پر موضوع را سره دوه قدرمن میلمانه باس کوي د سکایپ لار را سره د کابل پانتون د ژبو او ادبیاتو په هنزي استاد محمود مرهون او په سټوډیو کې را سره د پوهنې وزارت وایانده نجیب اریان میلمانه دي په استه خرغلی ستریم شي او جناب استاد تاسو ته خرغلا سویم ستریم شي او کله باسم مرهون صاحب سره پیل کوم مرهون صاحب کپ سر کې راته د مورنۍ ژبې په اهمیت باندې رڼا واچوي چې څومره مهمه ده تاسو په دې باندې شو پوهیږئ چې هر انسان له دینو حقوقو سره دنیا ته راځي او دا هغه حقوقو په لومړی حقوقو کې یو حق د مورنۍ ژبې حق دی چې هر انسان یو مورنۍ ژبه لري په عمومي توګه په نړۍ کې د لومړي ځل لپاره کله چې بابا آدم دنیا ته راځي نړۍ کې یوه ژبه موجوده وه ولې د انسانانو له مهاجرتونو تغییر او توپیر څخه اوس مهال په نړۍ کې نږدې 8000 ژبې موجودې دي مګر اکثره وخت دغه ژبې د استبدادونو لاندې راځي د ابر قدرتونو تر تاثیر لاندې راځي او د فرهنګونو تر تاثیرات لاندې راځي او ځینې ژبې له منځه ځي او ځینې نوې ژبې هم ځي پښتو په یوویشتمه پیړۍ کې له هغه ژبو څخه وه چې له ډېر زیات تیز پرمختګ سره یو ځای وه او دغه پرمختګ یې عام او ولسي وو او د پوهانو لپاره وو مګر په عمومي توګه پښتنو ته په درې مملکتونو کې چې دوی ژوند لري چې افغانستان پاکستان او هند دی هغه ډول حقوق نه دي ورکول شوي لکه د نړۍ نورو انسانانو ته چې د مورنۍ ژبې د زده کړې ساتنې پالنې او حتی خبر کولو لپاره ورکول شوي په پوهنتونونو ته که راشو ښوونځیو ته که راشو په مورنۍ ژبه د زده کړې اهمیت په برخه کې راته ووایي چې دغه مسلې ته څومره توجه شوې ده لروانی اړخ هر انسان د زده کړې په جریان کې یو پروسه مخته بیاي چې هغه زده کړه ده مګر هغه انسانان چې په بل ژبه له مورنۍ ژبې پرته په بل ژبه زده کړې کوي نو هغه دوه پروسه مخته بیاي یو د یوې په ژبه زده کړې د بل په زده کړې کوي نو دا هغه ستونزمن حالت دی بدبختانه په افغانستان کې له ډېر وختونو راهیسې له پښتو ژبې سره په لویه پیمانه تعصب روان دی اکثر وخت د مملکت زمامداران پښتانه پاتې شوی دي مګر حتی په خپل دفترونو خپل خبرو او خپل سیاستونو کې پښتو نه استفاده کړي یو تر ټولو غټ ثبوت یې موږ تاسو دا اوس وینو چې افغانستان په غوڅ اکثریت د پښتنو هیواد دی او دلته اکثریت پښتانه اوسېږي مګر کچېرې تاسو وګورئ په ټوله نړۍ کې چې په کوم مملکت کې کومه ژبه اکثریت کې د هغې ژبې پوهنتونونه موجود دي ولې متاسفانه نن د نړۍ په نورو هیوادونو روسیا چین جرمني هندوستان او محکوم افغانستان یا پاکستان کې هلته هم د پښتو ژبې د دکتورا تر کچې په زرګونه محصلین هر کال فارغ وي ولې متاسفانه د افغانستان حکومت خپله د افغانستان کې د پښتو ژبې د زده کړې په وړاندې خنډونه جوړ کړي دي پښتو ژبې ته یې پندلونه اچولي دي تاسو پوهیږئ چې په کابل پوهنتون کې چې د دکتورا زده کړې د پښتو ژبې موجود وي خپل د حکومت د ډېرو لوړپوړو چارواکو د پاتخ بند کړل شوي دي او د خپلو سلیقوي او هغه برخوردونو له امله چې د دوی خپل علاقه بندي ده پکښې کې دغه زده کړې بندې کړل شوي دي د بل اړخه د مکاتبو مسله ده په ښوونځیو کې پښتو ما تر ټولو خوار مضمون دی او یوازې د مضمون پایس مطرح دی او هغه استاد چې په مکتب کې تر ټولو نالایق هغه د پښتو استاد پایس استي او په اخیره ورځ د امتحان ټول نمرې هم داسې مخته کی او دلته یو ډول تعصبي برخورد هم شوی دی کچیر تاسو د افغانستان نفوس ته وګوري پښتانه یوازنی خلک دي چې 90% یې په دري ژبه باندې پوهیږي مګر دري ژبه به لاس په ساده هم په پښتو نه پیږي چې دا خپل یو ډول هغه تعصبي حالت چې لږی جیبي سره سوي دي نو په عمومي توګه مشکلات او څنډ خورا زیات موجود دي هم په تحصیلي نظام کې هم په نصاب کې هم په بل هر اړخ کې لبل اړخ ته شو ګوري په کابل غونډې ځای کې چې تر نیمایي ډیر خلک یې پښتانه دي د پښتنو مکاتب نشته په شمال کې مثلا په فاریاب کې په کندوز کې په تخار کې هغه سیمو کې چلته پښتانه دي هغه ته پښتو مکتبونه نه دي ایجاد شوی مګر برعکس که تاسو په قندهار او هلمند او
ننګرهار او هغه سیمو کې فارسي چې بیونی هغه فارسي مکتبونه ایجاد شوی دي. نو دلته څوونی حالت د زده کړو په نظام کې روان دي چې دا خپل د پښتو ملا ماته کړی ده او نه یوازې د پښتو، دلته نورې مورنۍ ژبې دي، ازبکي ده او ترکمني ده او پشه یي ده اور مړی ده، د هغو په وړاندې هم همدغسې تبعیض موجود دی. یوازې ځینې حاکمې کړي چې تر ډېره پورې بهرني ملکونه تر شا دي، دلته کوشش کوي چې بالخصوص یو مشخصه خارجي ژبه دلته تحمیل کړي. او ارګ په دې اړه دونه بې تفاوته دي چې خپل ارګ هم اوس په انګلیسي ژبه باندې چلیږي او تر پیره ځایه پورې هغه څوک چې په انګلیسي ښه پوهېږي انګلیسي ډېر لاسرسی ولري، هغه هلته ښه امکانات لري. او په حکومت کې هم چې څوک مقرر کړي اولین اساس اوس انګلیسي ده، په داسې حال کې چې د اساسي قانون په رڼا کې اولین شرط پښتو او فارسي ده. ډېره مننه مرحوم صاحب، تاسو ته بېرته راګرځم. اغلی اریان، پوهنې وزارت پیغام هم خپور کړی ده او په مورنۍ ژبه د زده کړې په برخه کې اساسي ستونزې په معارف وزارت کې دي. وایي چې په ډېری سیمو کې خصوصا په کابل او نورو ولایتونو کې د ژبو ترمنځ یو انډول نه ساتي. ځواب مو څه دی؟ سلام تاسو ته جناب استاد ته. په مورنۍ ژبه باندې زده کړه د هر انسان هغه اساسي حقونو له ډلې څخه ګڼل کېږي او شمېرل کېږي. او موږ په دې برخه کې فعالیتونه هم ترسره کړي دي. مثلا د عنوان په د مثال په توګه زه غواړم تاسو وایم دا چې درې ژبې یا لږه کې ژبې چې په اقلیتونو کې دي، موږ هغوی ته حتی کتابونه چاپ کړي دي. د ژبې مضامین تدریس کېږي په بېلابېلو ولایتونو کې، په هغو سیمو کې چې دا لږه کې قومونه دي او دا تمه لري یا دا ارزو لري چې دوی خپل په مورنۍ ژبه باندې زده کړي وکړي. دا انډول په پام کې نیول شوی ده. په اتو ولایتونو کې له نه ژبو څخه ډیر کتابونه د ژبې مضمون چاپ شوی ده چې دا ورته رسیدلی هم دي. په تیر دوه میاشتو کې 2000 ټوکه کتابونه د درې ژبو کتابونه او چوزبکی، پشهي، ترکمني، نورستاني، واخاني او ګجري ول چې دا بیلابیل ولایتونو ته استول شوی دی. او دغه حق چې دی هغه دا چې خپل په مورنۍ ژبه باندې باید زده کړو کې حداقل یو مضمون باید ولري، دا ورته په پام کې نیول شوی. تر څنګه په نوي کال کې هم پام کې لرو چې له نه لکه څخه ډیر کتابونه په درې ژبو یا هغه ژبې چې لږه کې قومونه دي خبرې کوي په هغه باندې دا کتابونه چاپ کوو تر هغوی ورسو. تر څنګ انډول تر ډیر بریده په پام کې نیول شوی دا موږ په ډیرو سیمو کې هم پښتو خوانځي لرو، هم د دري ژبو خوانځي لرو چې دا د غوښتنو په اساس شوی دی. نه په کومه سیمه کې چورته اړتیا لیدل کېږي، ضرورت لیدل کېږي، هغه خوانځي شته. د نصاب په دواړو ژبو باندې دا په دې همکار روان شوی و چې په دریمه ژبه چې ازبکي ده په دې باندې هم بشپړ نصاب د پوهنې وزارت په باندې جوړ شي او موږ دا کتابونه چاپ کړو. هغه کسان چې غواړي ټول نصاب په خپلې مورنۍ ژبه باندې زده کړي دا زمينه ورته برابره ده. خو له بده فرقه چې دغه د بشري منابعو اړخه دغه کمښت سره موږ مخ وو چې یعنی دومره استادان نشته، دا ظرفیت وجود نه لري چې ټول مضامین وکولی شو چې په د دوی په مورنۍ ژبه باندې وکولی شو چې ورته استادان استخدام کړي چې دوی تدریس ورکړي ورته په خاص ډول ازبکي ژبه ته. نو د پښتو او دري ژبې ښوونځي په مثلا په دري ژبو سیمو کې د پښتنو ښوونځي شته او په پښتنو سیمو کې د دري ژبو ښوونځي هم شته. یو څه چې ما یاد دي خو انډول چې باید په پام کې ونیول شي، لازم واضح خبره ده چې په پام کې نه دي. دا معرف وزارت کې تاسو منئ چې انډول نشته د پښتو او دري ترمنځ په ځانګړي توګه؟ په ځانګړي توګه د دوه ژبو ترمنځ انډول لږ څه ضعیفه ده او په دې برخه کې باید کار وشي. چې کار دلیل څه ده چې انډول نه درمنځ شي؟ جوړ شوی دی مثلا په دری میشت سیمو کې چې خلک په دری ژبه باندې خبرې اترې کوي، مثلا فاریاب ولایت څخه یادونه تاسو ته کومه ته منګه له 15 څخه ډیر داسې خوانځي لرو چې هغه ټول د پښتنو لپاره دي، یعنی ځانګړي شوی دي ټول نصاب په پښتو ژبه باندې تدریس کیږي. خو دا کافي نه ده، په دې برخه کې باید لا کار وشي. هو دا ژمنه هم ده چې په دې برخه کې کار وشي، یعنی پلانونه ورته شته دي. خو لمړیتوبونه تاسو پیږي چې فرق کوي. مثلا فلحال لمړیتوب دا ده چې موږ یو مسونه سرپناه ول روز د کوونکو لپاره په هغه سیمو کې چې لاسرسی نشته. تر څنګه بیا دغه نور مسلې چې دي حل لپاره باید تل ما یاد دي تقریبا څو کال وړاندې په کابل کې معرف وزارت یو پروګرام پیل کړی و چې په کابل کې هغه سیمو کې چې ډیر پښتون میشته دلته خاص پښتو مکتبونه باید وي، او په هغه سیمو کې چې دری ژبې ډیر هغه دری مکتبونه. هغه برنامه ډیره بریالۍ ونه خته، دلیل یې څه و؟ په کابل کې هم شته ځکه چې بریالیونه خطله. مثلا موږ په ډیرو سیمو کې د سکونځي جوړ کړل چې هلته باید صرف پښتو تدریس وشي او ځینو نورو سیمو کې صرف په دري ژبه باندې تدریس وشي. ستونزه دا وه چې هلته د کمیت له اړخه د زده کوونکو له کمښت سره مخ کېدلو. تاسو پوهیږئ چې کله یو صنف ایجادي کې هلته باید له 10 تنو څخه ډیر زده کوونکي اوسي. که چېرې مراجعین 10 تنه نه اوسي، نو بیا موږ د قانون له نظره حق نه لرو چې هغه صنف هلته جوړ کړو. په ډیری سیمو کې داسې وشو چې موږ مکتب جوړ کړ، نصاب موجود و، هلته استادان
کول چې لاړ شي تدریس وکړي، خو متاسفانه د زده کوونکو د کمیت د کمښت له اړخه لستونز سره مخ شو، او دغه مسله په هغه ډول چې باید په چټکۍ سره پر مخ تللی وای په مخ لانړله، او لږ څه ځانډو خنډ پکې رامنځته شو. دلیل هم دا و چې د کمیت له اړخه هغه کسان چې باید مراجعه کړي و هغه یې کړل. ښه، د تاسو دا هم منئ چې انډول په پام کې نه دی نیول شوی؟ نه، د اساسي دلیل مو ونه ویل. د جوول باندې انډول په پام کې نه دی نیول شوی، یعنی د انډول په پام کې نیول لپاره هو ډول شمه نشته. خو دلیل دا ده چې مثلا په کابل ښار کې مونږ د پښتنو لپاره خوانځي جوړ کړی دي چې باید دلته ټول نصاب په پښتو ژبه باندې تدریس شي. د متقاضیانو شمیر چې کم وو، د دې لپاره دا باید دي شو چې هغه انډول په پام کې ونه نیول شي، او مونږ مکلف شو چې بیرته هلته دغه خوانځي فعال کړو چې هم په پښتو تدریس شي هم په دغه تدریس. ښه، په نورو ولایتونو کې لکه مخکې چې مرهون سب اشاره وکړه، په تخار، مزار، لکه بلخ ولایت، ځین نور ولایتونو کې پښتو خوانځي شته. و په بلخ کې موږ 12 خوانځي لرو، په تخار کې 14 خوانځي لرو، په فاریاب کې 13 خوانځي لرو، چې دا صرف هغه خوانځي دي چې مثلا کڅو کوړي په پښتو زده کړو کې هلته په پښتو ورته زده کړو ورکول کېږي. د نصاب په برخه کې مخکې استاد اشاره وکړه، پښتو مضمون سره یو دی، یو مضمون په توګه چلند کېږي، او هغه هغه څه چې په کار نه ده. په دری په هغه سیمو کې چې نصاب په دری ژبه بدلته او مضمون لرو د پښتو په نوم، او هغه سیمو کې چې نصاب په پښتو ژبه بدلته او مضمون لرو د دری په نوم، چې هغه د ژبې مضمون ده. او دا په دری ژبو سیمو کې پښتو تدریس کېږي، او په دری ژبو او هغه څه چې لازمه ده له دغه مضمون سره چلند نه کېږي، لکه څنګه چې باید تدریس شي. د پوهنې وزارت له تیرو څو کلونو مسلکي توب پلو روان دی. موږ مسلکي ښوونکي لرو په هره برخه کې، تقریبا 50% ښوونکي موږ هغه کسان دي چې دوی د 14 اسناد تر په لاس کې لري، او 40% هغه کسان دي چې دوی لیسانس دي، او خلاف رشته تدریس اوس تر ډیره کم شوی ده. یعنی هغه څوک چې پښتو تدریسي هغه حتماً باید له پښتو ادبیاتو څخه فارغ اوسي. یو څوک چې له بلې رشتې څخه فارغ وي هغه نشي کولای چې پښتو مضمون یا دا چې فزیک یا هر بل مضمون هغه تدریس کړي. نو بنا مسلکي توب په لور چې روانه ستو، له هیڅ مضمون سره به دوګونه چلن نکی یو لبا هم ډیره مننه. بیرته راګرځم مرهون صاحب، یو خو په ټوله کې تایید د چاندول نشته، د خدای لپاره څو اساسي دلایل چې ما پیدا کړل هغه لاریان په خبرو کې. یو دا چې استادان ډیر سخت ده چې د ټول مزمنو لپاره په مغه یوجه به استادان پیدا شي، او بل دا چې په زینو سیمو کې وای سنفونه موږ نشو تکمیل ولې پوره کولای، او کار هم د موضوع لپاره روان دی چې د غاندول رامینست شي. جوابونه د قناعت وړ دي؟ یو خبره خدای د امکاناتو ده چې استاد نه پیدا کیږي. اصلي مشکل دا دی چې د مورنۍ ژبو په اړه هر مملکت چې تاسو لاړ شئ، هغه مملکت خپل د مورنۍ ژبو یو پوهنتون لري، او دا پوهنتون د هغه مملکت هغه ژبې ته وده ورکوي. تاسو اوس ګوري په نړۍ کې د افغانانو هیواد هغه افغانستان دی، او د دري ژبو هیواد هم افغانستان دی، مګر موږ نه د دري یو پوهنتون لرو، نه د پښتو یو پوهنتون لرو، او نه هم دغه نورې ژبې چې دي، پشهي ده، ګجراتي ده، ګوجري ده، او اورمړی ده، او پامیری ده، د ازبکی ده، ترکمنی ده. دې لپاره هم موږ دغه نه لرو، یو انسټیټیوټ په حد په اندازه کې یو شي نه لرو. تاسو ګوري هیوادونه مکلف دي چې د اتباعو د حقوقو د لوړولو لپاره کار وکړي. اوس د دغه حق تر ټولو اساسي حق دی، د هویت مسله ده، چې هغه ژبه ده. د دغه حق د ادایین لپاره موږ هیڅ نه کوي. موږ په کابل پوهنتون کې د ادبیاتو پوهنځی لرو، هغه پوهنځی کې د پښتو یو څانګه ده. په داسې حال کې چې دلته د مملکت د پښتنو د پښتونولۍ دعوه کیږي، موږ دلته یو پوهنځی په سطح حتی د پښتو پوهنځی نه لرو. نو اړتیا خو اولین او اساسي دا ده چې که چیرې د اسما غږ د افغانستان چارواکي اوري، که څه هغه چې اکثر په چور مصروف دي، نو که چیرې دوی دغه زما اواز اوري، باید ژر تر ژره د افغانستان د ژبو یو پوهنتون ایجاد کړل شي، او دغه ټولې ژبې چې په افغانستان کې موجودې دي دا ټول تدریس کړل شي، او په دې کې کسان ورزل شي. او د دې لپاره ډېر ښه نړیوال فنډونه موجود دي. یونسکو د دې لپاره ښه پیسې ورکوي، نور موسسات چې هغه غواړي چې دغه لږکیو ته کار وسي. په شهیده اوس دا مهال په درې نور وو په هغه سیمو کې چلته دي، ډېر ښه کار روان دي. نو په دې اساس موږ ما اولین د مشکل د حل پیشنهاد دا دی چې د مورنۍ ژبو د ودې لپاره باید یو پلان. خدای خو په ټولو کې حکومت ته پیشنهاد دی. اگر اساسی مسائل چې په معرف وزارت کې وي، او معرف وزارت ته متوجي وي، څه دي چې معرف وزارت به دوی څنګه هغه لرن وي وای دا کار د ستونزو په اساس شو، وای دا د نیمګړتیا په اساس شو، ولې تعصبي چلن نه دی؟ نه، د نیمګړتیا او د کمونو د فار دای ولار د حکومت تور کول کیږي چې د خپل نیمګړتیا اساسي مسله دي بشري منابع دي، لکه هغه لري چې وای دا بشري منابع ته د دی لاري.
بل مساله ده د د د پښیمو کې د انډول مساله ده. تاسو د افغانستان نصاب په وګوري، په نصاب کې هغه کتابونه چې په پښتو لیکل شوی دي نسبت هغه چې په دری لیکل شوی د زیات ستونزو سره مخامخ دي. حکومت هیڅ کله د دې کوشش نه دی کړی چې د ادبیاتو د ژبې خلک د ادبیاتو د ژبې په مسایل کې مقرره کړي. زه 13 ورځې وزارت مالیه ته تللی وم، هلته مې یو کمیسیون ولیدی، درې کسه د ادبیاتو فارغین د د د د مالیاتي چارو د رئیسانو په حیث ناست دي. یعنی دلته د کار د غنډولۍ دغه ځای رامنځته شوی چې غیر مسلکي کسان په غیر مسلکي ځایونو کې مسلکي اوس موږ ادبیاتو د دې خلک نه دی راوستلی چې په واقعیت سره د معارف وزارت په دغه باندې کار وکړي. اوس د معارف وزارت رهبری تاسو مطالعه کړي چې دا رهبری ته چا په لاس کې ده، څوک په دې رهبری ناست دي چې نه د نصابونو سره بلد دي، نه د نصابونو خلک دي، نه مخکې یو ډیپلوماټ و دغه وروسته یو بل ډاکټر و طبي. اوس یعنی موږ حیران چې دا څه وخت تخصصي خلک ده، معارف یا د متحصلي نظام خو دا سکتوري مسله ده، دا خصوصي مسله ده چې څوک اختصاصي زده کړې پکې ونه لري، څه سیاسي چوکۍ نه ده چې څوک په سیاست سره کنټرول کوي. دا تخنیکي مسله ده، تخنیکي خلک ورته مخته کوي. په نصاب کې مرحوم صاحب د ناراسایي تاسو وای چې د هغه کتابونه چې په پښتو ژبه په معرفت وزارت کې لیکل دي په نصاب کې ستونزه ډیره ده، په ځانګړي توګه د پښتو ژبه په کتابونو کې راته ویل شي چې مشخصه کومه ستونزه. مشخصه ستونزه دا ده چې د دغه کتابونو ژبه ډیره ثقيله ده. هغه ځوانانو چې په معرفت کې زده کړی کوي دوی یو پروژه درلودل د بانکي جهاني د په چې خلک مقرر کړي په هغه کې طبي ډاکټران مقرر شي وي چې پښتو ژبه جوړه کړي، د نصاب ژبه جوړه کړي. طبي ډاکټر د زړه ډاکټر راوستل شوی دی نصاب په اصلاح کې، ولې د کابل پوهنتون چې هغه د غلري فارغین لري، ماستران د دکتورات را ده فارغین لري، دغه سره هیڅ مشوره په دې برخه کې نه کوي، د علومو اکاډمي سره هیڅ هم هنګ نه کوي. دلته اړیکې پرې شوی دي، دغه ترمنځ د ارګانونو ترمنځ هغه اړیکې پرې شوی دي. د نصاب اداره له کابل پوهنتون سره ارتباط نه لري، کابل پوهنتون د علومو اکاډمي سره ارتباط نه لري، بل په منځ کې دغه ارتباطات په مطلقه توګه غچې شوي دي. بل مسله دا ده چې د داخلي وظیفوي موجود دي، په ار کې یو مشاوریت د فرهنګي مشاوریت په نوم شته، هغه د اطلاعات فرهنګ وزارت کار کوي، اطلاعات فرهنګ وزارت بیا اختر دي بل وزارت کاري شروع کړی دي. دلته ټول په تداخلي وظیفوي باندې موږ مسئول دي او دغه مشکل دار ایجاد کړی دي. وطن محترم، دا موضوع یو څه واضح شو که په ادارو کې په دفترونو کې د ژبو د انډول پاړه راته وای چې څه ډول چلن کېږي، مکتوب لیکنه ده، کاریزه لیکنه ده، یا پښتو دری چې دواړه رسمي ژبې دي، څنګه چلن کېږي ورسره؟ یو شی چې هلته مخکې پات سواغه دادی چې دوی وویل چې مثلا په هغه سیمو کې استادان نه پیدا کېږي یا زده کوونکي، دلته د امتیازاتو مسله ده. که چېرې ته یو د پښتو استاد ته امتیاز ور ډېر کې په دې خاطر چې هغه ستا هغه اوتومات راځي هلته د تدریس وکړي، استاد یو نه انډولي د معرفت نظام دا وګوري، د هلمند د استاد او د کابل د استاد معاش یو شی دی. په داس حال چې بيدغه امتیازي معاش ورکول سي، ځکه هلته جنگ دي، جګړه ده، د حالات د ایجابي چلته باید ته امتیاز قایل شي چې خلک رامات. دا یو مسله. او بل د دفترونو په مسله کې، اکثره دفترونو کې کثیرې ته پښتو مکتوب واره یا پښتو خبري وکي، حتی د ادارې څخه استعمال کیږي. تاسو شاید د غیر واضح مکتوبونو شان یې چې راغلي چې په پښتو نه پوهیږي، په فارسي باندې مکتوب راوستوي. یا مثلا زه 13 ورځې وزارت مالیه ته تللی وم، هلته مې مخکې دا مثال ورکړي، دا بل مثال دی. په عین توګه یو متن یو چاته پروت دی، هغه په دې نه پوهیږي، دغه سړی دی حقوقي مسله ده، په هغه کې نوشته دي پښتو نوشته ده، د فیصله مکمله سرچپه کړې ده ځکه چې دی په پښتو نه پوهیږي. که ته په پښتو پوهې دی دا فیصله سرچپه نه کړي، ډېره مننه. دا انګلیسي چې څونه الزامي ده، نو که پښتو دونه الزامي نه سي، نو بیا به موږ په ادارو کې اوس ټول انګلیسي په آسان ناست او بغیر له انګلیسي بل شي نه دي، نو دا مسله به نه یې مطرح. بیرته راګرځم استاد محترم تاسو ته، بیرته د باجم باندې کې بیرته تاسو ته راګرځم. اغلی ریان، په نصاب کې هم ستونزه شته ده، او هغه کتابونه چې په پښتو ژبه لیکل شوي دي وای ډېره ستونزه لري، او ژبه وای ډېره درنه ده. په ټوله کې د پوهنې وزارت نصاب باندې کوم نیمه کې چې دی هغه ده چې د مسلې ثقلت موضوعات چې ډېر ثقیل دي، په خاص ډول په ابتدایي دوره کې او په متوسطه دوره کې.
چې د په هنه وزارت نصاب لتیرو اتلس کلونو چې دا په یو واحد نصاب باندې بدل شوی په زلونو بیا کتنه پرې شوی او په دې ورستیو کې بیا هم د بیا کتنه پروسه پیل شوی و چې نوې سلنه پرمختګ درلو د اوس د نظر غوښتنې حتی رسیدلی چې د افغانستان د علوم اکاډمۍ او ترڅنګ د علماء شورا په دې برخه کې اوس کار کوي او د نظر غوښتنې له پړاو څخه چې تیر شي دا به د پلی کېدو یا د عملي کولو حالت ته لاړ شي. په دې برخه کې څو مسایل ته پام شوی ده. په ټوله کې نصاب ته یو دا چې د کتابونو د حجم مسله ده چې په ابتدایي دوره کې دا کتابونه ډیر زیات د کمیت له اړخه دې ته پام شوی چې دا به پکې کم مخته راځي او ترڅنګ د محتوا او د مضمون له اړخه چې مضامین ثقیل و هغه ته پام شوی او ترڅنګ حتی هغه املایي غلطیانې هم چې په نصاب کې وي د ټول ته پام شوی ده چې فعلا د نظر غوښتنې اصلاحات پکې روان دي. او د ابتدایي دوره کې خو دومره ډیر ښه اصلاحات رامنځته شوي، هغه دا چې د کتابونو کمیت ته پام شوی ده. یعنی پخوا څوک چې اول دویم دریم صنف کې و لغوی به و یا اته مضمونونه درس ویلي، خو اوس په دا بیا کتنه چې شوی ده او چې په پام کې لرو په د نوي کال کې په ابتدایي دوره کې دا نصاب په لای کودلته به د کتابونو په شمیر کې کموالی نشي چې له دریو تر څلورو مضامینو به دې درس وي، ځکه چې واړه ماشومان دا توانایي نه لري چې هغه نه ډېر کتابونه وي او تر څنګ بیا هغه موضوعات دومره ثقیل و چې دوی لپاره د جذب زمینه یې هم پیوندې را تنګوله. نو په دې برخه کې پام شوی د اوس هم کار روان ده. یعنی نصاب کې چې کومې ستونزې وي د هغه د حل لپاره عملي اقدام شوی ده چې فعلا پرمختګ یې له نوي سلنه هم معرف تاسو پوهیږي چې په دې تحصیلي نظام کې یاد زده کړو په نظام کې اساس ده. دلته ماشومان دي چې زده کړو ته داخليږي او پاغه کې د مورنۍ ژبې موضوع چاته د اساسي قانون درې څلوېښتم ماده کې هم په ډېر وضاحت سره راغلی. تعلیم د افغانستان د ټولو ادب او حق ته کوم چې د حکومت لخوا په عامه تعلیمي ادارو کې د لیسانس تر کچې وړیا چمتو کیږي او په مورنۍ ژبه د زده کړې ورکول هم بل اساسي حق دی چې مخکې استاد مور باندې رڼا واچوله. اغه څه چې تاسو وایي چې انډول نه ده ساتل شوی مخکې همدغه سی وستونځه موجوده و پستونځ باندې باس وکړه څه کوي چې د انډول رامنځته شي؟ څو حل لري دی خدای چې په پوهنې وزارت کې په ټوله کې یو ریفورم یا اصلاحات راتلونکي دي چې په بیلابیلو برخو کې دي. هغه دا چې لومړی او اساسي ګام چې اوچتو هغه دا چې د منابعو ویش د چې په عادلانه ډول باندې باید وویشل شي. تاسو ویني چې په مراکزو کې ډیره سرمایه گذاري شوې ده، چې هغه د بشر انساني نیرو لاړخه یا دا چې مالی لحاظ نه په هر رقم چې په مراکزو کې په لوی ښارونو کې تمرکز ډیر زیاتو پر تیرو کلونو کې خو ولایت ته دومره تمرکز نه توجه نه شوی. موږ په نظر کې لرو چې لومړی دغه کم منابع چې موږ په لاس کې د ټول کول شو راټول کوم منسجم کوي ترڅنګ هغه اداري او هغه برخه چې موږ یو ډول کارونه تر سره کول او په بیلابیلو نمونو په بیلابیلو ځایونو کې ولدا ټول راګټ کوو تمرکز مو ورسته لدی لوی خارونو نه کلیو ته اوسې او هغه ځای چې واقعا په محرومیت کې دی هغه ته تمرکز او توجه ولرو او ترڅنګ د نورو لمرتوبونو ترڅنګ یو لمرتوب هم دا اوسی چې په مورنۍ ژبه د زده کړې زمينه تر دې لا هم زیاته بره. خا تاسو وایئ چې استادان نه لرو، معلمان نه لرو، نو ځي لرو سیمو ته. یو مسله ده چې امتیازي معاش باید ورکړي چې لاړ شي. صحوی یا منطقوي معاشات لرو هغه کسان ته چې لرو سیمو ته ځي، هغه سیمو کې چې لاسرسی کم ده هلته چې دوی ځي درس ورکوي هلته صحوی یا منطقوي معاشات لري اجرا کېږي. د دې ترڅنګ د معاشاتو مسله مربوطېږي هغه ارګانونو ته چې په دې برخه کې صاحب صلاحیت دي. د پوهنې وزارت صرف من حیث د یوې ادارې کول شي خپل پیشنهادات او وړاندیزونه ورسره شریک کړي او ترڅنګ دا پروسه اوس ټوله اصلاحات ادارې کمیسیون پورې تړاو لري. دا بستونو اعلان چې کوم بس په کوم ځای کې څومره معاش واخلي، یعنی دا غو موضوع ده چې د پوهنې وزارت له صلاحیت په ټوله کې د معلم صحوی معاشونه هغه کسان چې په لري پروتو سیمو کې دي هغه د معلم له حقونو د دفاع په برخه کې خو مسولیت لري. معرفت وزارت مسولیت لري بلا بلا تر هیوړ اندیزونه مړاندې کړي دي او صحوی معاشات شته، یعنی هغه یعنی لکه وای مخکې وصال اشاره کوي منطقې معاشونه ورکول کیږي او چې نه لاسرسي کوم سیمه کې کار یعنی هغه وسات په هلمند کې تدریس کوي، د هلمند په ډیر لري پرتی ولسوالۍ کې تدریس کوي او هغه وسات په کابل کې تدریس کوي. ماش یو ډول ده، د ماش یو ډول ده، د کار د قانون په اساس خو هغه کسان چې په لري پرتو سیمه کې دي هغه صحابي معاشات لري ترڅنګ. ښه، د مورنۍ ژبې برخه کې تاسو وایئ چې لومړی تبونه موږ مشخص کړی دی، اول غواړو چې سرپنا رامنځته کړو بیا زو د مورنۍ ژبه په وړاندې دغه لومړی تبونه څنګه ټاکو؟ تاسو چې مورنۍ ژبه لپاره نه یوازې پښتو بلکې نور ژبې چې هم دي هغه لپاره موږ نوې کتابونه په خاص ډول درې مو ژبه لپاره
چاپ کړي دي توزیع کړي دي او نو چې کتابونه چې تقریبا لنه لک څخه ډیر کتابونه دي دا د لمړیتوبونه څنګه ټاکي لمړیتوبونه په کوم اساس ټاکل کیږي ګوري تاسو امدا اوس 500 سلنه خوندې چې دی هغه تعمیر نه لري نو دا لمړیتوب چې په یو مهال وخت کې به دا حل کیږي خو تر څنګه په تدریجي ډول موږ کولای شو چې دغه انډول را برابر کو تر څنګه هغه کسان چې خپل مورنۍ ژبه غواړي زده کړي او کې هتا کول شو چې نصاب په درې موجو باندې بشپړ ته چمتو کو خو تر څنګه بیا منابع بشري منابع لر خچ کمښت لر وغه پوره کو یعنی دا یو مهال پروسه ده خو ورته پلان شته ده ورته تکلار شته ډیره مننه بس جنبندی کو استاد پډیر لندو ټکو کې فقط یو یا دوه جملو کې دغه انډول رامنځته کېدو لپاره د غوښتنو د حل لپاره څه پیشنهاد لري ډیر لند یو خطاسو د پانتون خبره وکړه او نور زمینی مسائل کې چیرې کډیر لندو ټکو کې راتوه یو زمینی مسله دا ده چې هغه سیمو ته د حوزوي سیستم رامنځته کړل شي لکه نور نړۍ چې تعلیمی حوزه موجوده دي مثلا د جنوب تعلیمی حوزه د شمال تعلیمی حوزه چې دا خپل یو ډول هغه مثبت رقابت امر منځ کوي او هر سیمه کوشش کوي خپل سیمه کې ښه خدمات او ښه تعلیم او تحصیل وړاندې کړي تر څو د بل سیمه څخه مخته شي نو دا حوزه وی کول به هم هغه مالی استقلالیت را منځ کوي هم د کتابونو تجر رسیدل هم د ژبه هر مسله اسانه ډیره مننه دا یو هغه تفصیل اره ډیره مننه وخت تمام دی هغه لريان تاسو خلکو ته څه ویل لري د مورنۍ ژبې ترمنځ د انډول ساتلو لپاره او په دې مسلې د لا ډېر اهمیت ورکول لپاره زه بیا یو ځل غواړم چې ټینګار وکړم چې د پوهنې وزارت په دې برخه کې مصمم دی او تصمیم هم ده چې مورنۍ ژبې باندې د هر افغان او د هر چا حق ده چې زده کړي او کې دې برخه کې ورته زمينه برابر کړي چې څه هغه پښتوي فارسي یا د چې په لګکې ژبه باندې نورستاني په شي هر ژبه موږ کولای شو چې دوی ته هغه تعلیمي خدمات راکړي چې دوی وکول شي استفاده ډېر مننه د پوهنې وزارت ویان د نجيب آریان او د کابل پانتون د ژبه ادب تو پانځي وساد محمود مرهون و چې د مورنۍ ژبه په نړیواله ورځ سره غږیدل با سم دومره و تر بیا مو الله عمل شه.